د لوی او بخونکو خدای په نامه السلام علیکم ګران زده کوونکو ښه راغلاست د مثلثات درسونو ته. هیله ده چې جوړ او روغ اوسئ او د مثلثات درسونه مو د لومړي لوست نه تر ننه پورې تعقیب کړي وي او مهم ټکي ټول په کتابچو کې رسولي وي او دا درسونه سره هره ورځ تکراروئ. کوشش وکړئ چې نور کتابونه چې در سره د مثلثات دي په کور کې هغه در سره حل کړئ. کوم ځایونه کې چې مشکل لري هغه راته راولېږئ، زه به درته حل کړم. او بله خبره دا چې هر درس که غواړئ دلته مخ در سره بوځئ، کوشش وکړئ چې اول سر نه شروع کړئ. مثلا لاړ شئ د چینل ته ننوځئ، پلی لیست باندې پلی لیستو باندې کلیک وکړئ، پلی لیستونه درته راځي. هر عنوان چې خوښیږي هر درس شروع کوئ د هماغه اول درس نه یې مخته درسره یوسئ او نورو ملګرو ته هم دا ویډیوګانې ورسوئ چې تر څو د صدقه جاریه کې ټول سره شریک راشو. ګران زده کوونکو، نن لوست کې موږ او تاسو بعضې عنوانونه وایو چې مخکې لوست کې موږ او تاسو د مکمله زاویو نسبتونه ویلي ول چې سوال مو ورته کار کړل. هیله چې تاسو پرې نور کار کړی وي. ګران زده کوونکو، نن کوم عنوان چې وایو هغه عبارت څخه ده، هغه عبارت ده د مثلثاتي دایره ده. ګران زده کوونکو، موږ او تاسو نن مثلثاتي دایره وایو. ګران زده کوونکو، کومې دایرې ته مثلثاتي دایره وایي؟ دایره خو موږ پیژنو که نه، هغه هندسي محل دی چې د یو ټکي څخه ټول د محیط ټکي یو فاصله ولري که نه، په هندسي کې ویل کېږي. او دایره ټول پیژنو. مثلثاتي دایره چې شته، مثلثاتي دایره هغه دایرې ته ویل کېږي چې د هغې مرکز د دایرې د دستګاه د کمیت وضعیه په دستګاه کې د هغې په مبدا کې قرار ولري. یعنی داسې هدف مې داسې ده. ګورئ، موږ هلته دایره لرو، دا دایره ده او د دې مرکز د دې دایرې چیرته وي؟ د دیکارت په دستګاه کې وي. مرکز یې چیرته ده؟ د دیکارت په دستګاه کې، دغسې په دې شکل. او د دې شوا چې ده یو واحد وي. یو واحد شوای څو ده په هر ښودل کېږي او څو ده یو واحد وي. نو هغه دایرې ته موږ مثلثاتي دایرې وایي چې د هغې مرکز چیرته وي؟ د دیکارت دستګاه په مبدا کې، یعنې مرکز یې په 0 کې وي. مرکز یې په 0 کې وي. او شوای څومره؟ یو واحد طول. یعنی هر څومره چې واحد په دې دستګاه کې تا نیوله هماغه یو واحد. که 10 سانتي نیوله د 10 سانتي که نه، یعنې هر واحد چې تا نیوله 1 متر 1 متر 1 کیلومتر، دغسې هر واحد د طول چې تا هلته نیولی د هماغه یو واحد طول وي. دغه ته بیا چې مثلثاتي دایره ویل کېږي. صحیح ده چې موږ تاسو ګران زده کوونکو مخکې هم په تحلیلي هندسه کې موږ تاسو د دایرې په معادلې باندې پوهېږو چې کله د یو دایرې مرکز په مبدا کې راشي نو د هغې معادله چې ده داسې د x مربع جمع y مربع مساوي څو ده؟ r مربع. دلته داسې چې دلته موږ په تاسو پوهېږو چې r څو ده؟ یو ده. دلته موږ څو ږدو؟ x یو ږدو. x مربع جمع y مربع مساوي څو ده؟ مساوي یو. نو د مثلثاتي دایرې معادله به زده کوئ څه رقم به وي؟ x مربع جمع y مربع مساوي یو. یعنې که یو ټکی موږ ته راکړي او موږ ته وایي چې دا ټکی د مثلثاتي دایرې په مخ ده، نو دا څنګه پوهېږو چې دا ده که نه ده؟ دغه شرط به یې تطبیق شي. یعنې x مربع جمع y مربع مساوي څو شي؟ مساوي یو. مثلا که ماته سوال راکړي چې -1/2 x ده او y جذر 3/2 ده، دغه ټکی آیا د مثلثاتي دایرې پر مخ شته که نه شته؟ موږ دغه شرط پرې تطبیقوو. وایو -1/2 کل مربع جمع جذر 3/2 کل مربع، داسې الګو دا کېږي 1/4، هغه کېږي 3/4، دواړه چې جمع کړي 4/4 کېږي. ګران زده کوونکو، ځواب یو راوځي. نو چې داسې شو ده. صحیح ده؟ دا ټکی د دایرې مثلثي دایرې پر مخ پرته ده. یا موږ ته تاسو ته وایي چې جذر د 2/2 او جذر د 2/2 دا ده که نه ده؟ موږ ورته وایو چې جذر د 2/2 کل مربع جمع جذر د 2/2 کل مربع. صحیح ده؟ دلته دا مربع کې څو کېږي؟ 2/4، هغه مربع کې 2/4، مخرج مشترک 4/4. بیا هم ځواب څو راوځي؟ یو. نو ده یعنې ولې چې دا موږ جمع کړه یو راوځو. صحیح ده. اما که چیرې داسې یو ټکی راکړي چې هغه موږ جمع کړو یو راونوځي، بیا هغه ټکی نشته. مثلا څه رقم؟ موږ ته وایي 1 او 2. آیا دا ده که نه ده؟ موږ وایو 1 مربع جمع 2 مربع، 1 مربع 1 2 مربع 4، دواړه جمع کوو 15 شو، یو نه شو. نو دا ټکی د مثلثي دایرې په مخ باندې ځای نه لري. صحیح شو؟ دغه ساده دا باید پیاوي. په مثلثاتي دایرې کې بعضې خطونه دي ګران زده کوونکو چې هغه خطونه د هر نسبت پورې اړه لري. مثلا څه رقم؟ موږ دلته مثلا مثلثي دایره رسموو، داسې مثلثي دایره هم رسمه کړه، دا x ده، دا y ده. ګران زده کوونکو، دلته یو مثلث رسم کړئ تاسو. مثلا دغه شوا ده، دا مې کش کړه، دلته دغه ما دا مثلث رسم کړه. صحیح ده؟ دغه زله داسې مخ ته بیایو، یو موازي خط مثلا مماس رسموو داسې، او دلته داسې مخ ته وړو داسې په دې شکل باندې. صحیح ده؟ دلته نمونه مو ورکولی شي. دا خط به هم دلته کش کړو، یو عمود خط بل دلته لرو. ګران زده کوونکو، یعنې د یو خاص شکل ده، ثابت شکل ده، همیشه به یې دغسې رسموئ. مثلا دغسې مثلث هم چې رسم کړئ، یو خط به دلته، دا به دلته دې چې پورې مخ ته بوځي او دلته به یې موازي کش کړئ. صحیح ده؟ چې دلته مثلا او وایي، دې ته اچ وایي، دلته مثلا اچ زبر دې ته وایي، دلته مثلا لاندې موږ لرو دا مثلا ا ده که نه، دغه پي ده، دغه مثلا بي ده، او دغه مثلا د کیو ټکی ده، دغه ټکی کیو ټکی ده. داسې
نو دلته په یاد ګران زده کوونکو چې دغه خطونه هر خط ځانته یو نوم لري یو نسبت پورې اړه لري که دا تیتا وي نو دلته په یاد دغه اول عمودي خط چې ده د ساین مربوط ده دا میس وخت یاد لرل شي دا ساین تیتا ده ساین مربوط ده دغه دویم عمود خط چې ده د تانجان پورې اړه لري دغه لاندې افقي خط چې د ګران زده کوونکو د کوساین پورې اړه لري کوساین پورې اړه لري یعنی دا ساین ده دا کوساین ده دا چې ده تانجان ساین کوساین چې ده تانجان دلته چې پاس راشي د ګران زده کوونکو دغه چې ده سکند د ګران زده کوونکو دا پاس دغه چې ده کو سکند ده دلته پاس دا خط چې ده کو تانجان ده انګلیس ادم زده کړه خو دوی کې ثبت شو کنه بیا راړوي شي دا ساین کوساین تانجان سکند کوسکند او چې ده کو تانجان دا خطونه هم اوس راځو ګران زده کوونکو د بعض خاص زاویو د مثلثاتي نسبتونو ثبوت ته مثلا موږ تاسو ویل چې 0 درجه 10 درجه 45 درجه 90 درجه د دې اړول موږ ته مهم اول او موږ مخکې د دې نسل دغه لاندې طریقې ویل چې سره رقم پیدا کو او میخانیک کو میخانیک دغه موږ ته ډیر مهم نن راځو هغه نسبتونه موږ تاسو چک او ثبوتو اول راځو کوم نسبت زاویه ثبوتو هغه د 15 درجه او یا هم پای پر سلور د دې نسبتونه خو موږ مخکې نزد دي جذر 2 پر 2 ساین کوساین جذر 2 پر 2 تانجانت هم یو کې د چې ماکوسی کې سکند کوسکند کو تانجانت هم درکې زیاده دلته راځو د ثبوتو د دې لپاره چې 45 درجه نسبتونه ثبوت کو ګران زده کوونکو د متصل ساقین قائم زاویه مثلث څخه استفاده کوي قائم زاویه متصل ساقین یعنی هغه مثلث چې زاویه 90 درجه ده او قائم زاویه یو بل سره برابر دي لکه سره قام د سمس یو زوله د بل زوله دلته د سره کشکا وسیده دغه 90 درجه ده مثلث قائم زاویه شو دغه زوله ام ای ده دغه زوله دوه ساقین مساوي ده نو د چې شو متساوي ساقین او قائم زاویه متساوي ساقین صحیح شو موږ تاسو ګران زکول ته یو زاویه 90 لرو او په دې پیګو چې د مثلث داخلي زاویه سو درجه کې او سلاتیا درجه 90 دیوا اصل 90 دی دوړ ته پاتې شو او دام زموږ په یاد ده چې د مساوي زلو په مخامخ کې مساوي زاویې دي مثلا دا دوړ زلي کې مساوي دي دا دوړ زاویې مساوي دي نو دا خو زاویې مساوي دي د دوړ ته 90 پاتې وو 90 چې په دوه وشي 15 دی ته پاتې شو او 15 دی ته پاتې شو صحیح شو قائم زل لرو وتر ورکده وتر به پیدا کو کومه طریقې باندې د فیثاغورس په قضیه کې سره رقم وایو د وتر مربع مساوي ده د قائم زلو د مربع سره ای مربع جمع ای مربع صحیح ده نو ار مربع مساوي کیږي د دوړه جمع کې 2 ای مربع اوس دلته جذر واخلي دوړه خو ار مساوي شو دلته 2 2 سه ای راوته ای جذر د سوده ای جذر د 2 دلته بولی کو چې ای جذر د 2 داسې صحیح شو ګران ځکه داسې لیکو اوس راځو د 45 درجو نسبتونه پیدا کوو 45 درجو اول ساين راخلو ساين د 15 درجو چې وایو ساين مخامخ زوله ا پر مجاوره ا جذر د 2 ا د ا سره لاړ یو پر سو شو یو پر جذر د 2 گویا چې کیسو کېږي جذر 2 پر 2 داسې سیده همداسې کوساین کې پیدا کو کوساین د 45 درجو سو کېږي پی کوساین چې دا مجاوره زوله پر وته یعنی ا پر جذر ا پر جذر ا جذر 2 ا د ا سره خلاص یو پر جذر د 2 مساوي کېږي جذر 2 پر 2 داسې راځو چې شته تانجان د 45 درجو ته چې وای مخامخ زوله پر مجاوره ا پر ا جواب سره اوس یو داسې نسبتونه ثبوت شو سیده چې اوس موږ دغه ګران ځکون کو غواړو چې کوسکند پیدا کو د مارکوس یا د مارکوس سکند دینه پیدا کی کو تانجانت هم دینه پیدا کی صحیح شو دا د 45 درجو نسبتونه اوس برا شو د 10 درجو یا پای پر شپږو او یا 18 درجو یا پای پر دریو نسبتونه پیدا کو د لپاره ګران ځکون چې د دې دوه زاویو نسبتونه پیدا کو د متساوي الاضلاع مثلث څخه ګټه اخلو متساوي الاضلاع مثلث ګران ځکون که هغه مثلث چې د هغه درې وړ زلې یو بل سره مساوي دي یعنی دغه زلې کې ا ده دا وایم ای او دا وایم ای او ټول زاویې مساوي دي یعنی 18 درجه دلته ده 18 درجه دلته ده او 18 درجه دلته دا متساوي الاضلاع مثلث ده که دلته موږ په دې مثلث کې یو ارتفاع رسم کړو موږ مخکې پیغېدلي دي دا ارتفاع د مثلث هر څه دي یعنی دا مثلث کله چې موږ رسمو یعنی ارتفاع رسم کړه دغه ارتفاع کولی شي د مخامخ زاویې شي کې نیمایي کړي یعنی میانه هم ده یعنی دا هم درته جوړ کړي ا پر 2 او دا هم درته جوړ کړي ا پر 2 یعنی زاویه درته چې کړه نیمه کړله ناصف زاویه هم ده یعنی زاویه نیمایي کړي ده 10 درجه دلته پاتې او 10 درجه دلته پاتې دغه سي موږ جوړ کړ صحیح شو یعنی دلته ټول شین وشو اوس موږ دلته مثلا دغه مثلث دوه دانې لري یو مثلث دا ده او یو مثلث دلته قائم الزاویه ده زلم چې مثلث نه استفاده کوي یو رقم سوال نه حلېږي خو دلته موږ اوس که دغه مثلث ونیسو
دلته مثلا وتر معلوم ده، مخامخ زله یا مجاوره زله معلومه ده، دلته ارتفاع ورکه ده، نو ارتفاع پیدا کوي. تاسو پیږي چې دا قایم الزاویه مثلث ده او ایچ ده یو قایم زله ده. نو فیثاغورس قضیه نه ګټه اخلو چې x مربع h مربع جمع دا مربع a پر 2 کل مربع مساوي کیږي د وتر مربع سره یعنی a مربع سره. دا خو واړوي h مربع مساوي کیږي a مربع منفي دا مربع کې a مربع پر 100 ده سلور ساده کې h مربع مساوي کیږي سلور ضرب a مربع سلور a مربع دا چې تینه لړ سو پات کیږي 3 a مربع پر 100 سلور جذر دی خونم جذر دی خونم دا د سره لاړه h مساوي کیږي a د a سره لاړه a جذر د 3 پر 2 a جذر 3 پر 100 شو 2 دا سره وته. نو ارتفاع موږ پیدا کړ چې راوته a جذر 3 پر 2 صحیح شو. دغه مثلث نه ګټه خو اول راځو په سو باندې غږیږو په 10 درجو باندې په 10 درجو ګرځا کوم کو 10 درجو باندې صحیح دی یا پای پر شپږ باندې ساين د دی اخلو ساين د 10 درجو مساوي کیږي سره کوم ویل مخامخ زله یعنی مخامخ زله پر وتر یعنی a پر 2 تقسیم پر 100 ده a مخرج یو ده سیده دلته اوس a د a سره لاړ یو پازي دوه پاتې کیږي لاندې یو پر 100 شو یو پر 2 پس ساين د 10 درجو یو پر 2 کوساین د 10 درجو راخلو ګرانځ کوونکو مجاور دا a جذر 3 پر 2 پر وتر یعنی a جذر 3 پر 2 تقسیم پر a مخرج یو ده a د a سره لاړ جذر 3 پر 100 پاتې شي جذر 3 پر 2 چې موږ وخت نه میخانیک کړه راځو چې شته تانجان د 10 درجو مخامخ زله پر مجاور یعنی a پر 2 مخامخ پر مجاور a جذر 3 پر 2 2 سره لړه a د a سره یو پر 100 پاتې شو جذر 3 گویای کوي جذر 3 پر 3 دا موږ سوال څه شو حل شو یعنی ساين د 10 شو کوساین د 10 شو کوساین تانجان 10 شو ثبوت شو. اوس راځو شپېتو درجو ته شپېته درجه یا چلیکو پای پر 3 ساين به واخلو ګرانځ کوونکو ولیکو ساين د شپېتو درجو سیدا ساين د شپېتو درجو به ثبوت کوو به وایو چې مخامخ زله یعنی a جذر 3 پر 2 پر وتر یعنی a مخرج یو ده a د a سره لاړه سیدا a د a سره لاړه فقط شی پات شو جذر پر 2 پس ساين د شپېتو جذر پر 2 ده مخکې موږ میخانیک کړه کوساین د شپېتو درجو پیدا کوو لیکو کوساین لیکو شپېتو درجو مجاور پر وتر یعنی a پر او بخی a پر 2 تقسیم پر a مخرج یو ده a د a سره لاړ یو پر 100 ده یو پر 2 پس ساين کوساین د شپېتو درجو یو پر 2 مخکې موږ میخانیک کړه راځو تانجان د شپېتو درجو اخلو مساوي کیږي مخامخ زله شی وایو a جذر 3 پر 2 پر مجاوره a پر 2 د 2 سره a د a سره فقط پاتې شو سو جذر 3 یک گویای کو 3 پر جذر 3 راځي سیدا دغه د 10 درجو شپېته درجو اوس راځو ګرانځ کوونکو د روبي زاویې مثلثاتي نسبتونو ته مثلا روبي زاویې کوم زاویې ګرانځ کوون یو 0 درجه و بل 90 درجه یو 30 درجه 200 درجه او 380 درجه سي 90 یعنی په سرحداتو کې مخکې تعریف کړی و مثلا دا مثلثاتي دایره رسمو دلته دا سه دا دزګاده x زبر y زبر صحیح ده مثلثاتي دایره ده دلته ګرانځ کوونکو موږ په یک مثلثاتي دایره د دې مختصر سورزي دا 0 ده او هغه سو ده یو نو 0 سو ته ول شوي یو ده کنه د لیکو چې یو 0 د دې مختصر یعنی x یو ده y چې ده 0 دلته خو y نشته کنه x یو ده دلته چې ده بیا y چې ده x چې ده 0 ده y یو ده دلته چې ده x منفي یو ده او y 0 ده دلته چې ده y چې ده x چې ده 0 ده y منفي یو ده صحیح ده دغه څنګه ده دلته خو موږ په ګرانځ کوونکو چې دغه خط چې ده دا کومه زاویه ده 0 درجه دا کومه زاویه ده 90 درجه دا کومه زاویه ده اوس له 80 درجه دا کومه ده 220 درجه بیرته تر شي 380 درجه اول راځو مثلا د 0 درجو نسبتونه پیدا کوو مختصر سره خم ده یو او 0 یعنی مختصر 0 دا x شو دا y شو نو کله چې تاسو وتر پیدا ار پیدا کړئ د فیثاغورس قضیه د خپل مثلثي دایره x مربع جمع y مربع مساوي یو شي باید کنه یو روزي یعنی یو مربع جمع 0 یو کیږي جذر واخلي یو نو ارم سو روزي یو ولته به ساين د 0 واخلو ساين د 0 درجه y پر r یعنی 0 پر یو 0 ساين د 0 ثبوت شو کوساین د 0 درجه چې وایو x پر r یعنی یو پر یو مساوي کیږي یو تانجان د 0 درجه تانجان د 0 درجه چې وایو y پر x 0 پر 100 ده یو جواب سره 0 یعنی تاسو میخانیک مو او سم ثبوت کړئ بل مثلا راځو سوته 90 درجه ته یا پای پر 2 ته سیدا پای پر 2 ته راځو چیک کوو اوله ساين اخلو ساين د 90 درجه
اول خو مختصر ولیکو څو راځي مختصر د دې څو کېږي 0 او 1 دا x دا y r چې راوباسي بیا څو کېږي 1 اوس ولیکئ ساین د 90 درجو y پر r یو پر یو ځواب یو موږ زده وو ساین د 90 یو کوساین د 90 سو 0 اوس ثبوت ته ګوره 0 پر یا x پر r 0 پر یو 0 تانجان د 90 سو کېږي y پر x یو پر 0 لایټ یا نه تعریف شي صحیح ده بل راځو څو ته یو سلو اتیا درجو ته یا پای صحیح ده ګورئ اوس اتیا ته ګورئ یو سل اتیا دغه ده مختصر څو ده منفي یو او 0 r څو راځي بیا هم یو ساین یې ولیکئ دا x دا y ساین یو سل اتیا درجه څو کېږي وایو y پر r 0 پر یو ځواب یې 0 کوساین د یو سلو اتیا درجه څو کېږي x پر r منفي یو پر یو ځواب منفي یو تانجان د یو سل اتیا څو کېږي ګران زده کوونکو تانجان y پر x 0 پر منفي یو ځواب یې 0 صحیح شو 0 منفي یو 0 راځو څو ته 280 درجو ته یعنی 3 پای پر 2 ته ساین د دې نقطه څو ده دغه ده 0 منفي یو r څو راوځي یو دا x دا y ساین د 280 درجو څو کېږي y پر r یعنی منفي یو پر یو ځواب یې منفي یو کوساین د 280 درجو x پر r 0 پر یو 0 تانجان د 280 څو کېږي آفرین څو تانجان y پر x منفي یو پر 0 یعنی منفي لایټنۍ صحیح شو اوس راځو 380 درجو ته یا 2 پای ته څنګه چې پیګو د دې مختصر بیرته په 0 راغلی یعنی 0 یو او 0 دا x دا y r م څو راوځي یو سره کوم چې د 0 نسبتونه هماغسې د دې دي یعنی ساین د 380 درجو څو راوځي 0 کوساین د 380 درجو هلته څو ده یو دلته هم یو تانجان د 380 درجو نه ده تعریف شوی یا لایټنۍ صحیح شو دغه و ګران زده کوونکو د بعضې خاصو زاویو نسبتونو ثبوت هیله ده چې زده کړي وي په مکتب کتابو کې او داسې مسلسل په ټولو کتابو کې دا ثبوت شوي دي ما هم درته ثبوت کړو تاسې درسره وګورئ که کومه خبره نه یاد نه وتې وه نه مې وویلي نو هغه هم کولی شي چې خپل اول درسره وګورئ زده کېږم که زده هم نه شو بیا د کومنټ په شکل د مسج په شکل او یا ارینا ښوونیز مرکز ته راشئ کابل ارزان قیمت تماشا و مین ته دلته راشئ دلته به درته انشاءالله ټول تشریح کوم نو هیله ده دا درس هم زده کړی وي مهم ټکي درسره ولیکئ نورو ملګرو ته دا ویډیوګانې ورسوئ نن درس همدومره بس ده ښه وخت ولرئ په مخه